علیکم. په دې چینل کې تحقیق لري وایم د هر څه نه مخکې تاسو ته یاد ګڼو کوم چې زموږ دا چینل ته سبسکرایب کړئ او باقي وسایل د ټلې نشان ووهئ چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درولی شي. عزتمند نن درسره داسې یو دردناکه کیسه شریک کوم. یعنی یو بوډا سړی او د هغه یوه لور وه. او د دې بوډا به خپله یوه نوې خانه کې کار کوو. خو ډېر سخت زناکار و. یعنی په تو ښځو سره به یې غلط کار نه کول. خو د ده دا لور ډېره نیکامله ښځه وه. خو ده به دې پلار ته خپله نصیحت کوو، پلاره دا غلط کارونه مه کوه، د دې کارونه تېر شه. نو پلار به ورته غوسه شو، لور تا ته چا داسې غلطې خبرې کړې؟ ولې چې دا غلط پیمی ده تا ته کو خرچا ویلي دي؟ یعنی ته په غلط پیمۍ کې راغلې. زه خو یو شریف سړی یم او خپل د نوې خانې دوکان مې دی او په هغې کې کار کوم. او زه د جامتونو او د یخرو سازولو نه نه بېغمه کېږم، نه زه به په دوو ښځو تاسو وګورم. خو د دغه دې لورې یو ملګری و، هغې به ورته دا ټولې کیسې کولې. یعنی په دې جنۍ باندې عاشق و، خو دې ټولې کیسې به ورته دې الګ کولې. دا کیسې به ورته څه ټایم کې کولې؟ یعنی څه ټایم به چې پلار ډوډۍ ته لاړو، یعنی کار دوکان ته به چې لاړو، نو دا لورې به یې کور کې ځان ته وه او دا خلک به ورته راغلو او ګپ شپ به یې ورسه ولګولو. او په ګپ شپ کې به یې ورته ویلې، یعنی ستا د پلار ډېر زه سخت زناکار دی او په بازار کې ته نه یوه ښځم داسې نشي تللې. بس دې په دوو ښځو ته قتل کوي. پیدا خپل پلار شکی شو چې دې لور ته زما دا کیسې څوک کوي؟ ولې چې دا پلار به صرف ډوډۍ ټایم کې راتلو او لور ته به پته لګېده چې زما پلار صرف ډوډۍ ټایم کې راځي او نوره ورځ باندې نه وي. او نور ټایم به ورسره دي چې نه سره دا خلک وو. نو یوه ورځ یې پلار داسې بې ټایمه ټایم کې راغلو او داسې ټایم کې راغلو چې خلک د کور نه وتلو. او چې خلک د کور نه وتلو نو ده بې آواز وکړو چې ته دلته کې څه کوې. نو خلک پرې ځان کون کو، یعنې ما خو څه واونه ولیدل او لاړو. نو دا سړی راغلی خپل لور ته یې ویلې چې دا زموږ کور کې دا خلک وو، وتو دي نه دا خلک څوک. نو لور پرې ځان بالکل ناخبره کړو. او ویې ویلې چې موږ کار خو هیڅوک هم نه وای اغلی، زه ځان نه دلته کېناست یم. نو پلار یې ډېر سخت شکی شو. او پلار یې شکی شو او پلار لورته کېناست او سوچ یې وکړو، یعنی زه ما ته ایکې ولو ته او یو خلک زما د کور نه وتلو، یعنی په ما باندې دومره بدې ولګېده، یعنی زما زه ته پرې دومره د کور رسېدو چې زه وایم چې ځان ته تیلی ورته کم. خو دغه شانتې چې زه هم دې بدو ښځو ته ګورم، نه دوی به هم دغه شانتې، نه دوی سړي به هم دغه شانتې خفه کېږي. عزتمن زموږ د دې ویډیو مقصد غلط نه دی، ولې عبرتناک دی. ولې چې د چا خو لور ته سپک ګوري، نو ستا هغې ته به پهله خلکه ګوري. خو د چا د عزت خیر دې وساتو، ستا د عزت خیر به هم څوک وساتي. عزتمن زموږ نننۍ ویډیو ته د دې زه پورته کړو. زموږ دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي، دا ویډیو ته لایک کړئ، دا چینل ته سبسکرایب کړئ او پاکې وسایه د ټلې نشان ووهئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې ترلاسه کړئ.